نه رسول منم او غلطه غلطه خبرې وکړي هغه خبرې ما له خپل نه راځي ان شاء الله تاسو ټول سی وړي والا دکانونه باندې کې روزه د دې غوښته ته پوسو دي کو ختم نبوت زندہ باد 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 گستاخ رسول زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد فرمائش گل برباد فرمائش گل برباد فرمائش گل برباد گستاخ رسول گستاخ رسول گستاخ رسول دکانداران دکانونه بند کې او روزه د کومېټه پورې مونږ سره لاله شه دې دغه د دې تیمه یو اهلکار دی هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی کړی دا تاسو ټول دکانونه بند کې مهرباني وکړئ خبری باقی نبی کریم سلم پشان کی گستاخی کرے گا گستاخ رسول گستاخ رسول زندہ باد ختم نبوت زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد فرمائش گل سوک چې زمون د پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم په شان کې گستاخی کوي مونږ به دا سرم کلمو او دې ته به تیار یو ګوندو ان شاء الله تیار شرکت دا پیغمبر زمون د ټول پیغمبر دی دلته مونږ ټول مسلمانان پاتې کیږو زمون د پیغمبر په شان کې گستاخه والے نه تپوس وکړي شوی اډه ضرور شوی اډه کیو خا شوی اډه کیو ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد فرمایش ګل گستاخی رسول گستاخی رسول کی سزا ټول دکانداران ته خاص مهرباني وکړئ روزه خپل ورونه باندې یو نسو منځ ته ورونه باندې مهرباني اشوی اڑکی او دا یو ظالم یو بے غیرت انسان دو د ٹیم یې چې کم مشر دی هغه د نبی علی صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی کړی دا دا ویډیو مخ کې شیر کړی دا الله د رضا لپاره چې هغه خلکو ته پته ولګي کم خلک چې د نبی علی السلام صلی الله علیه وسلم په شان کې گستاخی کوي او بار روزے بارو زندہ باد شوی اڑکی او پشوی اڑکی ټول دکانداران ته خاص مهرباني وکړئ دکانونه بند کړئ او بار روزه مهرباني وکړئ دکانونه بند کړئ او روزه روزه نن د مې یو اهلکار دی هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې مستحی کړی را په هغه وجبانې موږ نن احتجاج دی او کومیټې ته روان یو مهرباني وکړئ روزه حق نبوت زندہ باد حق نبوت زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد گستاخ رسول زندہ باد مہربانی ہو کے دکان نہ بند کے روزے مترا روزے اللہ میں خلق اپ پورا میں احتجاج دے ادھی کنن زمون احتجاج کرن رو نہ رو انو سبا کا ہیلی با بیا مونږ اعلان کو او ټول ټوپ باندو نن پورا باندې بیا با بیا مونږ مرګ درس کو درس مړ وې سفر وې اوکتا دې
نستاهي رسول في سزا نستاهي رسول في سزا فرمايش بلا فرمايش بلا حد من أبوه حد من أبوه حد من أبوه سيما جتاسو دا معلومة يوه چنن پشوالي بچاكي نو فيوانا نفو نتاز مرا بيحنطالا تاكاي مامار حضرت محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بشان کی جس کا حکم ہے ہم داری بنا کی تمام دار شان ہمیشہ صاحب سہی اور اگر باقی محمد تفوس کو کہ علی ملن کو ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشان کی جس کا حکم ہے ختم نبوت ختم نبوت ختم نبوت کله درچی ورکوه درچی سره د لمس تاسو کار وشته تا قانوني او په دې باندې د بل په شان کې مستحق کړی رسول اللہ علیہ السلام نے صحابی راجی اور تقوص طرح کی حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائی وطعی اے دالیہ پیغمبرہ نستا پشان کی بستاخی کی سسو کما دالیہ پیغمبر تبی تحقل لی دالیہ پیغمبر چکل پر منبر مانی کین دی منبری رسول مانی کین دی اور حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی و احسن من کلم ترقت تو حیر و اجمل من کلم تلدین نساؤ خلقت مبرعا من کل غیب قانك قد خلقت کما تشاء اے زمان پیغمبرہ تا اللہ رب العزت دم رکھے سب روا کرے چستا پشان کے خیستے چھو تمور دے دولی نگے اور چاچے چستا پشان کے گستاخی کرے گا اغب تبائی اغب تلیقی اغب لیت تو نابودی گستاہی رسول کی ایک سزا گستاہی رسول کی ایک سزا مازر بند لے کا نارے تکبیر ہوئے نارے پسند جو رب کے قسم باللہ سب ادائیو یا پختون سے ادائیو یا پختون نور در آلے گی اوستان با تقیس کو انشاءاللہ کہ تزمہ پیغمبر تسی خبر سنگا کے انشاءاللہ تیار ہو کون انشاءاللہ دکان لایا میں وہ صفات کے مہربانیوں کے دکانوں نے بند کر دی کمیٹے پورے منہ سر راشے دے دے بے شوے اڑکی کار نے فرمائش گل نو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی کو صحیح کرے گا کنزل وتا کلی دی پشو اڑکی پچوک کے را ٹول ہر کی گواری انو مہربانیوں کے دکانوں نے بند کے رو دے منہ سر دی کمیٹے پورے راشے مہربانی بھائی منگا سیاست کی نیو رہو تھے منگا پلو پیسو بسی نیو رہو تھے منگا داغ رسول اللہ علیہ السلام تو فرمائش ماندے رہو تھے پکو ماندے چھ زمان صحابے کرام اخفل سرنا قربان کلی دی زمان محترمو دیو لگ غیرت نکارو اخلو او داتن چھ دا اللہ دا پیغمبر دا پارا قربان نشی او دا اللہ دا پارا قربان نشی نو زمان بیسو عزت مندو دا اللہ دا پارا دا غیرت نو نقوالے او منسر روزے انشاءاللہ دا با قیامت کی دا قدمونا اللہ رب العزت ما استاو پا
پکار راولی او ان شاء الله کدا دی مبارک من مرگ راشی من شهدایا دی قدمونه با الله رب العزت تاسو د وی کو بچل کیږي محترم او عزیزانو کای سم نشو کولی د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمان دے چا چې زما د ختم نبوت لپاره پیرو کړلا هغه ته پورا پورا د جنت تکنو زیر دے او هغه انسان کامیاب دے زګه چې د رسول الله صحابه او هغه چې کل رالل او په صحابه د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان انسان سربان کو دعوت اللہ رب العزت کا قرآن کی بشارت فرمائی رضی اللہ عنہ ایسا اعظم پیغمبر زدہ دین راضی ہے برزوان کی تو ایک زمان راضی سے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر مستحی مجور کی ایک رضا سردل سے جدا سردل سے جدا بعد
دل تاو دري گیا خلی شے الکدا سخلا نبی په خلکو گزار نه وکړې اخلاق یې وته خولې دي ظالمانو اخلاق استعمال کړي تاسو نبی خلکو ته اخلاق خولې دي تاسو نبی خلکو ته جړاګانې کړې دي تاسو نبی په خلکو به خاورې وشتري لږ اخلاق استعمال کړي تاسو په نبی خلکو خاورې وشتري لږ اخلاق استعمال کړي اخلاق استعمال کړي